نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعنا أيديهن إن ربي بكيدهن عليم قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين صدق الله العظیم. دا سورہ یوسف تے ومر رکو شروع کی گی. اللہ سبحانہ وتعالی پدی رکو کی دا بادشاہی وقت چکم خوب لیدلو دا اغی تعبیر دا نوکر په ذریعہ سراغتا روڑو خو لیکن دا تسلیو نشوا ولی چی دیر عظیم شان خوبو پورا د سوار لسو کالو یو پورا پلانینگ پای کی د ټول ملک خبره وا اول باراونه بو وکاله کیږي بیا وکاله بو کا سالی راځي به دا پروګرام به څنګه کیږي او دا خو ډیر چت خوب دی ما ته خو خپل درباریانو داسې خبرو که چې دا خو اساستا خیالات دي او دا خو ډیر معنی خیز خوب دی او د دې په معنی باندې چې یعنی مطلب دا لري هغه پیښو دا خو ډیر چت سره دی لہذا دې په جیل کې سکی نو دې دغه تکي وی وقال الملك او وی هغه مالک یعنی بادشاہ وقت ائتوني به چې چا خوب لیکدلو دې راولې مالا دلتا فلما جاءه الرسول کله چې لاړو هغه کس دغه طرف ته قال ارجع نو هغه ته تاسو کې سره راغلي د تعبیر خو میا تاسو خو ما غاله کې ورپسې بیا ولېګلو او ورته وی چې یاره ما ته بادشاہي وخت وی چې هغه مال راولا نو دلته کې فرمایي چې یوسف علیه السلام داغه په خلرا نه هو اول خو چې په کوم الزام کې د نشوي د پیغمبرانو شان داري کړي خلک جیل کې څومره تنګي سودا سوال جواب کوي هیڅ حکم نه کوي ولې داغه شان ډیر چتو پیغمبر خدای پاک جوړولو والو د دې لپاره الله سبحانه وتعالى یعنی دا غختل چې د بادشاہي وخت او د عزیز مصر چې دا هغه یعنی ورسره وزیرو داغه خزي په دې بد باندې غلط داوا کړو داغي داوی د وجنه دې په دغه جیل خانه ته تلو نو دوی چې دا صفائی سوزرایی اولو شي له بزر جیل نوزم ما را دومره بوده چې په جیل کې تیر کا اسه بس به تیر کا به الزامه نو ګره بعد وخت د الله پاک داسې امتحانات راځي ډیر خلکو باندې اسه تهمت لګي اولاد شي په کلونو په جیل کې پراتی دین سوال پکار چې یا الله ما یعنی حقنا پامان کې بعد و پناه حق پکې گیر شي دا ځکه خلک زموږ مشرانو به خاص طور دا دعا کوله چې یا الله دا حقنا من پامان کې یعنی حق دي کنای کې یو سړی جرم کې لاړ شي هغه جرم د وجه نه خپل ضمیر ملامت کوي چې را بس جرم دې کړي بس اوس دې سختو ته غاخیره لیکن چې نه حق ته یو ځای کې گیر شي او بیا به سوځي چې یا الله دا صدقه دی خو لیکن الله سبحانه وتعالی خپل کارونو باندې ډېر خپيږي چې هغه څه کوي د الله کارونه الله ته خپتره دلته کې الله پاک فرمایي چې د هغه
کم کس چې هغه پسې لېږلی شوی هغه واپس کو. قال ارجع ورته وی چې واپس لاړ شه الی ربک خپل رب طرف ته ای به خپل بادشاه طرف وي. فاسأله او بیا ته تاسو کا ما بال النسوه سمو معامله دا خذ په باره کې اللاتی قطعنا چې هغه کټ کړیو ایدیهن خپل لاسونه دا چرته تا نه اوریدلی چې دلته خذ وی او هغه لاسونه په چړو باندې پرې کړیو. ان ربي بكيدهن عليم بشک زما رب چې دی هغه الله پاک دې د دې د چالون خبردار دی چې هغه دا چالو پروګرام جوړ کړو هغه زلیخي او داغي مرګرو او بیا په ما باندې چې ما ور سره بیا غلط کار وکړو نو داغي د وجه نه په ما زی جیل ترولې ګرم. نزلت الله پاک فرمایي چې قال بادشاہ وقت بیا تپوسو کو ما خطبکنا یعنی دا څه خبره ده داغه وخغه راوتن یوسف عن نفسه دو چې چا په الزام لګول او هغه خزه زوله خیر وغوښته او زوله خیر وغوښته په دربار کې تپوس کوي چې تا په دې سړي باندې الزام لګول او د دومره بوده په قید کې تیر کا دا څه معامله وا کړه صحیح معامله خو ما ته پته نشته دا خو په ملک دې بس کیږي پکې ارسو او ججان دي فیصلیم کوي او په دې کې مطلب دا خلک کارونه کوي او بس جیلونو وغیرہ کې بادشاہ وخت څه پته لګي نو چې هغه راغوښته نو هغه بیا تپوس کوي چې یعنی مطلب دا څه چلو نو اور ته وی چې اذ راوتن یوسف عن نفسه کله چې تا یعنی پسلاو کړو یعنی خپل ځان ته هغه ته دعوت ورکړو یوسف ته عن نفسه د خپل ځان د پاره چې یعنی ما سره غلط کار وکا قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء یا هغه تا سره دا کار کړو یعنی تاسو ته کوي نو اورته چې زه دغه وخت کې هغه دي شاوي الله هغه روب په سور شو چیرې دا خو دغه زلیخي او نه دی زلیخي باندې روب سور شو رسول زلیخي راغوښته کنه هغه استاد واپس کو چې استاد واپس راغونو بادشاہ وخت تاسو کو ځل کړه څه معاملې وا د څه د سستل شوی دی بیا زلیخي راغوښته چې دا دی په راپورټ کړی دی او د دې رپورت د لاس هغه در نشوي هغه چې راغوښتو نو هغه وی هغه نه چې کله تاسو کو چې اشاره بال وای کدي بیا به خیر دني نو هغه ورته بیا وی چې حاشا لله زه د الله نه یریګم نو چې دا لکه مسلمان نه ونه دا خپل یعنی خدای نم یری د څنګه چې پاغه کې راغ چې یعنی مطلب دار کم دغه بوته خو او پای باندې کپڑا واچول چې د په مخ کې غلط کار نشم کوله کړه دلته کې فرمای ما علمنا عليه من سوء او نم مونته پاغه کې ذره برابر برای قالت امراه العزيز الان او وی اغا خزي د عزيز الان په دغه وخت کې کلاو حسس الحق کلاو حق خبره وکا کلاو انا راوته او ما غختو دا غنا عن نفسه دا غا نفس یعنی ما دې کار ته دې مایل کړو ګناه دا غنه وا زما ګناه وا زلیخي وي وانه لمن الصادقين او هغه صادق دی په خپل خبره کې سم دشتونه دی وبس ز شیطان او نفس کوم دینو دوکا کوم ذالک ليعلم دا پدی عرسرا چې عزیز مصر ته پتو لګي انی لم اخنه بالغیب چې ما خیانت نو کړې په غیر حاضره دا دغه عزیز مصر کې یعنی هغه کور کې نو د خاون په غیر حاضره کې ما داغه په حرم کې خیانت نه کړی داغه خزر سره بسیلی نه کړی
او بیا وان الله لا يهدي كيد الخائنين لا يهدي كيد الخائنين او الله چې کوم دی نه کامیابوي هر یو هغه چال لرا چې کوم خیانتګر چال جوړي خو چې چا لپاره چال جوړیږي هغه به منډه وي ما تاسو ته پرون ویلو چې په آی کې دا ویلو چې کله دی و تلاسه چورو نو دته منډه کا اوس لارې کولاول دا د الله په لاس کې دي د دې ته بیا دروازې بیا کولاو شي او ارسل دا غوام ورته بیا پیش شو خدا غار سے باوجود چونکه چې چا لاس رسی په حکومت کې بس داغي خلاص رسی کنه او ما کار دي دا زماني نوم دا خبر را روان دي نو اغي باوجود د دینه چې خاوندم پیګویو کا او بیا د ته چې بس عارض ته اعتراض وکړه دې خبر نه او ته معافي د ځان د پاره غي ته وي چې ته معافي غواړې د ځان د پاره چې مانه دا غلط کارو شو هغه خاوند ته چې کله هغه په مخامخ راغو کنه تاسو ته هغه پرون واقعیت پوره تیر شوی دا اوس دلته کې الله پاک فرمایي چې دی یوسف علیه السلام چې دی و ما ابرئ نفسي دی اوس په صفائی پیش کړي چې دا براءت چې ماته ملاو شو د خپل نفس نه ان النفس لعماره بالسوء بشک چې هر یو نفس د انسانانو چې دی هغه آماده کوي انسان په غلط کار باندې دا یاد ساتي چې انسان ته یو مقدس ورشي نو نفس بخپل تا وسوسې درچی چې یاره بس وک کار بیا به توبه وباسي دغه شانتي یعنی مطلب شیطان هم پکې بیا برګری شي کنه نو دلته کې د نفس خبره کوي چې یعنی مطلب دا دی ضرور په بده باندې تا اوکساوي الا ما رحم ربي مگر چې رحمت شو په ما باندې د رب چې ځا الله پاک د دینه بچ کم او دغه شانتي چې څوک نه کار وي او ځان د بدن بچ کی نو هغه به کوشش کوي ځان د بچکولو کوشش وکړي او چې څومره د هغه استطاعت یې هغه عمره کوشش وکړي الله پاک به بچ کی رسول ته الله سبحانه وتعالى فرمایي چې د الله رحمت په چا باندې وشي دا هغه به دغه ګناه نه بچ کی ان ربي غفور رحیم بشک رب زما چې کوم دی هغه معاف کون کې دی او رحم کون کې دی الله سبحانه وتعالى بیا سره معاف کوي اوس چې کله دی دا اقرار کو دا رغو کو وقال الملك بیا بادشاہ وقت حکم کو ائتوني به را ولدی ماتا استخلصه لنفسي چې زه اونی سم دی د خپل ځان د لپاره خاص یو سره فلما كلمه کله چې د دې گفتگو شو قال انك اليوم لدينا مكين امين بشک ته مون سره به ډیر په قدر منزلت سره او ډیر په آرام او په سکون سره او په امانتګری سره بدل تکي اوسېږي اوس چې ته دلته زموږ خواته راغی ستا قدر و قیمت چانو پیژندلې ما پیژندو چې تا د دې خوب تعبیر راکو او ملک بیا بادشاہي وخت هغه ورته دا خبره وکړه او ته به ما سره مفسرین و حضراتو لیکلي دي چې تقریبا یو کال پورې د مهمان یعنی د مهمان په تور باندې په شاهي محل کې وو چې د تربیت وشي د شاهي احکامو چې څنګه ورکیږي خلکو ته بادشاہ څنګه حکم کوي هغه به ځان سره کېنولو او دی به ملمو د به هغه ټول کاروایی وغیره کته د وزیرانو کارګزاري به اورېده بیا هغې جوابونه عینه کار اخیستل کارندونه بیا کوم ملک ته صوبو گورنرانو ته دا ټول کارونه مارونه یو کال کې دته پورا د هغې علم الله سبحانه وتعالی ورکو د ده په زړه کې دا واچول چې دی یو کال دپاره داسې پرېږده یو خو به د ده اندروني حقیقتونه نور مونږ ته رامخې ته شي کوم د ده امانتګري سچایي او د ده کوم ښه کارونه چې دي هغه ټول به مونږ ته رامخې ته شي نو یو خو به د بادشاه د اعتماد یعنی پته به ولګي چې دی څومره یعنی کار کولی شي که نشي کولی که نه انسان و بادشاه خو هغه خو ای خو ګوري هر سړی
چې کوي بیا ولا بادشاہت ورکوي کنه وزارت ورکوي کنه داسې خو نه ورکوي کنه چې هغه ته پته نه چې دې چلولې نشي بیا چېرته د بادشاهۍ او د وزارت قلمدان ورکوي نو داسې نه ورکوي. نو دلته کې بیا الله پاک فرمایي چې قال اجعلني على خزائن الارض د چې کله بیا دا دغه کو نو ورته چې یاره تا خو دا خوب ولیدو اوس د دې خدا ډېر لوی وخت وکاله به خیرازي وي بیا به وکاله سوکړه وي او کاسالي وي دا به ارینجمنټ بر دې څنګه کیږي د دې انتظامات به څنګه کیږي دا خو یاره ما ته ډېر مشکل کار ښکاري وکاله دومره به غلیظ څوک داسې سنبالي او دونه دغه به کوي نو د دې د وجې نه دی ورته اوس دا وایي چې قال اجعلني على خزائن الارض ده ورته وایي چې اوس وګرځوه ما پر ځمکه کې ستا کوم ملک چې کوم دی د دې خزانو مشر اني حفیظ علیم زه به ستا د دې خزانو حفاظت هم کوم او الله پاک ما ته دا علم هم راکړی دی. حدیث مبارک کې راغلی دی چې کله یو عهده چا په خپله وغوښته نه به یې ورکوئ چا په خپله عهده وغوښته نه به ورکوئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به چا وي چې راغه ګورنري راکړه ویي لرې شه نه به یې ورکوله او چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم په داسې نظر واچولو هلکه ته راپاسه ته هغلته لاړ شه ته راپاسه ته هغلته لاړ شه داسې نو صحابه خو به چونکې خپل مقاصد پای کې نو یو دا کار دی چې یعنی کله یو انسان یعنی بیلاله چې یو کار کوي کنه نو هغه د هغې کې ډېره دلچسپي نه اخلي او وایي مړه خو که میلاو شو نو میلاو شو که زما پکې څه فایده نه راکوره ما ته څه فایده ذاتي طور رسي که د خدمت ما ته یو موقع میلاو شو نو زه به د خلکو خدمت وکړم الله به رانه راضي شي د الله د رضا لپاره کار کوي خپل پکې مفادات وي نه نو چې خپل مفادات نه وي نو بیا انسان د هغې د حاصلولو کوشش هم نه کوي. خو دلته کې دا خبره کوي چې چونکې هغه پیغمبر او هغه له الله پاک دا علم ورکړو او هغه ورته معذرت ظاهر کو چې دا کار به څنګه کېږي نو هغه ورته بیا وروستو بیا دا ووایي چې یعنې زه که چېرې ته ما هم د دې وزارت مشر کې او دا مشري ما ته وسپارې نو انشاءالله دا انتظامات به زه په ښه طریقې سره وکړم بلکې تا ته به خلک هم خوشحال شي استاد خزانه به هم ډکه شي او تر لرې لرې پورې به یعنې ستا نوم هم خور شي او په چا به ظلم هم ني نو هغه دا خبره منظور کا. دلته کې الله پاک اوس فرمایي وکذلک مکننا لیوسف فی الارض او همدغه رنګې مونږ اقتدار ورکو یوسف علیه السلام ته په دغه ځمکه کې یتبوأ منها حیث یشاء چې جوړ کو ځای مونږ د هغه په دغه ځمکه کې او د چې به کوم خوا غوښتل نو اخوا به تلی شو بلا روک ټوک ټول حکومت باندې یوازې وزارت خزانه نه بلکې د هر یو څیز نگراني هغه ته حواله شوه بلکې پوره مملکت چې کله هغه وکته چېرې دا خو دې چلی هغه بس ګوشه نشین شو بس ډېر دغه شو او مفسرینو حضرات لیکلي دي چې د هغې نه پس دا ملک چې کوم دی بادشاه دا مسلمان شو او د دې نه مخکې چې دا کوم ما تاسو ته ووایي چې یو کال دی په دغه دربار کې د شاهي مهمان په حیثیت سره په دغه دوران کې عزیز مصر چې دی کوم وزارت خزانه و هغه مړ شو چې مړ شو نو دغه ښځې رشاب ویلي او د ده د رښتین ګویې دغه هم کړی چې دا امانتدار دی او د بلکل امانت کې خیانت نه دی کړی او دا څه پته ورته ولګېده نو بس هغه ته پته چونکې چې دی ولګېده چې دا ښځه هم د سره محبت ساتي نو بس بیا یې ورته چې یوسف وایي که چېرې ته هغه سره واده کول غواړې نو همدغې دې سره به تا له نکاح وکړم بس بیا هغې سره ولې نکاح هم وکړه بعضې روایتو کې راغلي چې د دې دوه بچي هم ترې وشوه هلکان د زلیخا نه که نه بعضې کتابونو کې راغلي چې دوه بچي هم ترې وشو بیا وروستو او بیا الله پاک د یوسف علیه السلام په زړه کې د هغې لپاره محبت پیدا کړو چونکې مخکې خو هغه د بل ښځه وه نو د بل ښځې سره محبت نه دی راغلی
د بل ښځې لور سره تر کومې پورې چې ستا نکاح نه شي وي پردو ښځو سره به ګورې به هم ورته نه خپل نظرونه به ښکته کوې. دا ولې دا حکم دی؟ دا خو هسې د هندوانو او د عیسایانو ډرامې فلمونه او دا څیزونه مونږ ته چلیږي د محبت. هلکه زه په لار روان وم محبت مې وشو ما ولیده او بس داسې مې څنګه دې ولیده؟ تا کتلي ولې دي؟ د الله په نزد جرم کړی دی. که ښځې کتلي دي ومې جرم کړی دی او که سړي کتلي دي ومې جرم کړی دی. الله سبحانه وتعالی حکم دا په کلام پاک کې کړی په سوره نور کې چې کله تاسو په لار باندې روان یئ تاسو له غیر محرم ښځه په مخ باندې دغه نظر ښکته کوي او ښځې له پکار چې هغه نظر ښکته کوي. یو پیرا یو نابینه صحابي هغه به رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته راتلو او هغه به آواز وکړو بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته چې را دننه شه راځه. بیبیانې ورسره ولاړې هغه آواز وکړو نو دوی ته وایي چې تاسو دننه شئ او هغه ته اجازت کولو نو دوی ورته وایي چې هغه خو نه ویني نو هغه خو ړوند دی وایي هغه خو نه ویني. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته څه فرمایي؟ ورته تاسو خو وینئ که نه؟ تاسو له هغه ته کتل جایز نه دي زمانه ما سیوا. زه ستاسو خاوند یم بس ما ته ګورئ، خپل پلار ته ګورئ، خپل ورور ته ګورئ، خپل زوی ته ګورئ، بل چا ته کتل خو نشته غیر محرم ته چې ته هغې ته بک بک باندې ګورې او د هغه سترګو ته هم ګورې او د هغه تندي ته هم ګورې او هغه کیاري او شیش ماري نو بیا خو به خود زړه به دې خیرنېږي او داغ به پرې لګي. د دې څیزونو الله منع فرمایلی دی او دا څومره فحاشیانې چې پیلاویږي د محبتونو او دا دعوې او دا تا قیامته پورې به رواني او دا به رواني چې سړی مړ شي په خاورو کې ګډ شي او په خپل ځان باندې شي هغه ستا د محبت ته څه خبر دی؟ پلار د زوی نه نه دی خبر، زوی د پلار نه نه دی خبر. قبر ته چې څوک راړو بیا څوک خبرېږي؟ دا دروغ او دا شاعران او دا ځان لوی لوی کافیې او د محبت یو لوی لوی ریکارډونه او ګانې او دغه جوړ کړي سندرې او با دې باندې خلک ګمراه کېږي او څوک ځان پانسي کوي او څوک څه کوي او څوک څه کوي. هلکه بس یو رشته د تاسو وغوښته چې د هغې خوښه وه درې که بس ټیک شوه، که درې نه که نو ته ورپسې ځان سره وچني چې نه زه به یې په زور کوم او زه به یې داسې کوم. نورې ښځې لږې دي، ټولې یو ښځې دي یو سړي دي یو حساب کتاب دی ټول. په دې کې څه دي؟ خپل نظرونه خپل زړونه د الله دپاره خالص کوي چې الله سره محبت ستاسو جوړ شي. مینه اصل کې الله سبحانه وتعالی سره پکار چې هغه دایمي ذات دی، همیشنی دی، همیشه به قایم او دایم وي او د مرګ نه پس چې چا الله سره مینه کړې وي الله سره به ملاقات کیږي چې د خپل نظرونو حفاظت یې کړی وي او د خپل زړه حفاظت یې کړي، د نور چا محبت یې پکې نه چولي، مور او پلار سره محبت، خپلو بچو سره محبت دې باندې راغلی دی. خپلې بیبي سره محبت، پردو ښځو سره محبت نشته، پردو خلکو سره محبت نشته. یو انسان سره د په دې لحاظ سره چې دا انسان دی هغه د خوراک څښاک که تا یو غریب دی تا ول خوراک څښاک ورولېږلو دا دې خو وکړه پس تمن لالچ باندې نه، د الله په رضا، په دې کې هم د الله رضا وي. دا ټولې خبرې وي. نو الله پاک فرمایل چې بھئی څومره یعنی مونږ الله پاک چې کوم دی فرمایي چې مونږ یوسف علیه السلام ته اقتدار ورکو او هغه په دغه ملک کې چې کوم خوا به ګرځېدو غوښته به نو خوا به تلی شو او مونږ هم دغه شانتې نصیبو برحمتنا من نشاء او ورکو مونږه په خپل رحمت سره من نشاء چاته چې وغواړو ولا نضيع اجر المحسنین او نه ضایع کوو مونږه اجر د محسنانو خلکو. څوک چې نیک کارونه کوي هغوی ته به اجر ملاویږي، په دې دنیا کې به هم ورته ملاویږي، په آخرت کې به هم ورته ملاویږي. دا یقین وساتئ. او که بعضې وخت کې دته په دنیا کې څه ملاو نه شو نو د هغې ډبل اجر بلکې ډېر زیات اجر به ورته په آخرت کې ملاویږي. په دې باندې زموږ او ستاسو ایمان پکار دی چې یو نیکیم د انسان نه ضایع کېږي او نه د الله سبحانه وتعالی ضایع کوي خو چې د الله د رضا دپاره کړي وي. بس اخري خبره دغه ده. ولأجر الآخرة خیر للذین آمنوا. او بیا ګوره الله پاک په خپله دارې فرمایي چې او هغه اجر د آخرت چې دی هغه ډېر زیات غوره دی د چا دپاره؟ للذین، د هغه کسانو دپاره آمنو چې ایمان یې راوړی دی. کافران که دلته نیک عمل هم وکړي
نو ایت به اجر خودلته الله پاک ورکی دای اجر الله پاک نه ضایع کوي احسان پچاو کو داغي اجر ورکی مال دولت وو تډیر ملو شرط وو ته ملو شي خو کی ایمان نو نور داسې لاړو بیا به همیشه لپاره په جهنم کې ایماندارو ته بدل تم ملاویږي او په آخرت کې عمر ته ملاویږي وکانو یتقون خودی سر تقوا او اختیار کا تقوا یعنی تقوا اختیار کا ایمان سره ګور تقوا الله پاک ذکر فرمایلا دلته الله پاک صفو فرمایي ولعجر الاخره خير للذين امنوا وكانوا يتقون او ضرور اجر د اخرت چې کوم دی هغه د ایماندارو لپاره دی خو چې هغه تقوادار وي دوسه یو سړی مومن دی او غلط نظر استعمالي غلط کارونه کوي نو بیا خو خپل سزا به سکی بیا دانه چې بس یاره بر ډایرک به جنت ته ځي ډایرک جنت والا باغی چې تقوا اختیار کیسو دا الله یاره پکې راغی ما تاسو ته تفصیل بیان کو الله سبحانه وتعالى دې موږ ټول په دې باندې عمل توفیق راکړي او الله سبحانه وتعالى دې زموږ د اناس ته خپل درگاه قبول او منظور کړي یا الله که زموږ د دې په معنا او په مفهوم کې څه کمې زیاتې شي معافرات وکړي موږ نه کارونه واره چې تاسو د رضا او د لقاء او د قرب سبب جوړ شي مونږ کې کورونه سپتالونو کې الله څومره مؤمنان مسلمانان بیماران شفایاب کې څومره قرضداران دې قرضونه اخلاص کې د چا څه شری حاجات یا الله د خپل غیبی خزانونه ورته پوره کړي د حق ولالو د رزق فرا سبب زمونږ ټولو په خپل کور کې وطن باندې وکړي یا الله زمونږ آبا او اجداد څومره مؤمنان مسلمانان چې وفات شوي دي د ټولو مغفرت په خپل فضل سره وکړي او یا الله د راتلونکي منزلونه مونږ ته مسان کړي رحم کرم والا معاملہ مونږ سره په دنیا او په آخرت کې وکړي په آخر کې مدازم شان کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه